بسم الله الرحمن الرحیم. تیر لیکچر کې مونږه د پرابلم نمبر 11 ډیسکس کړو او نن به مونږه لیکچر نمبر 7 دی کې به ډیسکشن کوو په څه باندې پرابلم دا دی. پرابلم نمبر 12 to count multiples of a given number lying between two numbers. صحیح ده کنه؟ ٹھیک شو. نو multiples of a given number سی لکه سپوز 7 دی. د 7 ملټیپل څه دی؟ یو 7 دی. 7 چې 1 سره ملټیپلای کینو 7 راځي. بیا چې 2 سره ملټیپلای کینو 7 14 راځي. ٹھیک شو کنه؟ نو بیا دا غرنګ 21. نو دا د دې 7 ملټیپلز دي. دا د څه دي؟ د ملټیپلز دي. لکه د 2 ملټیپل څه شي دي؟ 2 دی، 4 دی او 6 دی. دا غرنګي اوس که زم چې د 12 فیکټرز، نو د 12 فیکټرز څه دي؟ لکه 2 چې 1 سره 12 سره، نو دا 12 هم کېدی شي، 2 هم کېدی شي او 6 هم کېدی شي، 3 هم کېدی شي او 4 هم کېدی شي. دې سچویشنز کې ما سره چې کوم دی نو دا ټوټل د 12 فیکټرز دي. صحیح ده کنه؟ لکه 1 هم د دې فیکټر دی، که 12 1 سره ملټیپلای شي نو هم تینا سره راځي 12 راځي، او 2 هم د دې فیکټر دی، 2 کچره 6 سره ملټیپلای شي نو هم تینا 12 راځي. صحیح شو کنه؟ نو 12 multiples of all its factor. نو دا 12 چې دی دا به د ټولو ملټیپل سویه فیکټرز. ٹھیک شو کنه؟ دا د ملټیپلز دي. ها اوس دی الګوریدم کې موږ ته څه وایي؟ ټو کاونټ ملټیپلز m of a given number lying between two numbers. صحیح ده؟ نو اوس سټپ 1 کې به موږ څه کوو؟ نمبر دی الګوریدم کې څه وایي؟ count multiple of a given number num lying between two numbers n1 and n2 where n1 is greater than n2 is greater than n1. صحیح شو؟ نو ریډ اړومبه به موږ په کمپیوټر باندې سره ریډ کوو نمبر n1 او n2 به ریډ کوو. صحیح ده؟ د کې دی ملټیپل ویلیو به د m ویلیو به انیشلی 0 سیټ کوم ځکه چې ملټیپل کې خلاص نشته کنه. اوس به څه کوم؟ کمپیوټر ته به څه وایم چې د n1 نه n2 پورې یو نمبر داغه موږ ګورو کنه چې د دې څومره دغه راځي، لکه هغه موږ به ګورو چې داغه څومره ا یو ویلیو ته موږ روباسو، یعنی هغه فیکټر موږ روباسو. څنګه به روباسو؟ اوس به موږ کو ملټیپل به چک کو چې کچره دا نمبر چې دی دا می ډیوایډ کو په یو فیکټر باندې او دا غینه ریمایندر سره راغی. که ریمایندر تینا دلته کې ګوره دی تصویر ته، که 15 یو نمبر دی او هغه ما په 3 ډیوایډ کو، په 3 خو پوره ډیوایډ کیږي کنه. ٹھیک شو؟ نو ریمایندر بس شي 0 شي. نو مطلب دا چې دا یو فیکټر دی کنه، دا د دې ملټیپل. ٹھیک شو؟ نو اوس چې کوم دی ماته د دې فیکټر ملو شو، نو زه به سو کما په ملټیپل دې سټپ نه پس به سو کما په دې f مل از ایکوال ټو 0 دین m از ایکوال ټو m پلس 1 په m کې یو اضافه وکا، یو ملټیپل ماته ملو شو، یو ملټیپل ویلیو ماته ملو شو. بیا به څه چلو شي؟ کچره دا د دې برابر نر را نغه کنه، کچره دا د دې برابر را نغه، نو بیا به څه سچویشن ای کو 1 کدی نه ریمایندر سره غل کدا 15 می پسد تقسیم کو نو 7 دونی 14، نو 14 نو دلته کې یک ریمایندر پاتې کیږي ریمایندر. نو چې ریمایندر پاتې شو 1 نو دا د 0 نه دی برابر، نو دی بس کیو دا ناٹ ډیویزبل بای 7 دی. نو دا فیکټر صحیح ده کنه؟ ناٹ ډیویزبل لیکنه، نو دی به فالس شي. دا کنډیشن به ما سره سکیږي فالس کیږي. ها نو مونږ به داسې ګورو چې هغه نه ما سره ریمایندر 0 راځي، نو بیا به نیکسٹ اگین به دی ا ته ځي، بیا به دا سټپ کوي، بیا به دا سټپ کوي اگین. ٹھیک شو؟ او رائټ ام ما سره چې څومره ملټیپلز جمع شي هغه به په سکرین باندې شو کو. اوکے صحیح ده؟ نیکسٹ زم ها او ایگزیکٹ پشم دینا پس ته پرابلم ټو پروډوس ا ملټیپلیکیشن ټیبل اف ا ګیون نمبر. د الګوریدم کې اوس یو ملټیپلیکیشن ټیبل جوړول دی په کمپیوټر باندې چې زه یو نمبر ورکم او دا غي ماته څه جوړ کی. This algorithm produce a multiplication table for a given number up to 10. The 10 پورې یو given number زه ورکوم 10 هم ورکولی شي 20 هم ورکولی شي، just for example 10. ٹھیک شو؟ اوس دا یو نمبر تا ورکو سیستم ته تا ورکو 8، دا یو نمبر دی. نو دې کې بس دې کې بس د ما یو کاونټ ویریبل به زما پکاري. صحیح ده؟ یو کاونټ ویریبل به زما پکاري. کاونټ به د 1 نه شروع کوم تر کوم ځای پورې وزم 10 پورې وزم. دا کاونټ به هر ټایم یو پلس کوما ځکه چې یو ځل د 8 1 ز 8 براشي، بیا به 8 2 ز 16، بیا 8 3 ز 24. ٹھیک شو کنه؟ نو دا به رو انکریز کیږي 1 بای 1. نو دا c پلس 1 مطلب کاونټر پلس 1 به د اضافه پدې کیږي. نو زه دې سیټینګ بسنګ کو په الګوریدم کې
step 1 سبقو set c is equal to 1 initialize counter دا زما initialization دی دې step ته سوی دی c is equal to 1 ته سوی initialization چې د دې ویلیو ما شروع کې x set کړه صحیح شو بیا به کوم دې سوکو read نمبر به read کو نمبر به یوزر ورکی یوزر ولا څه ورکړل 8 سی ورکړل 8 ویلیو ورکړه اوس به دې نه پس سوکی repeat step 4 5 and 6 while سشي دا ویلیو چې دا نمبر چې دی دا lesser than or equal to 10 دې کې ما سی نه دی لیکلی ٹھیک شو کاونټر صحیح ده کاونټر lesser than or equal to 10 کاونټر پورې بزی دی ٹھیک تا کنه بیا چې کوم دی set tab is equal to num multiply by c نمبر سره به دا ملټیپلای کیږي کنه دا ملټیپلیکیشن دی نمبر ملټیپلای by c is equal to دا ټیبل ویلیو برازي دا برازي 8 برازي بیا به 16 راځي بیا به 24 راځي نو دا هغه ویلیو ده نو دا به چې په آوټپوټ باندې شو کوم رائټ نم نو دا ما په سنگل کوټ کې بند کړي کلم چې کیریکټر تاسو په آوټپوټ کې شو کوي هغه په څه کې شو کوي په سنگل کیریکټر سره سنگل کوټس کې ویلي کې هغه کیریکټر به د طالب په آوټپوټ باندې شو کیږي نو نم ملټیپلای د ملټیپلای سمبل به شو شي بیا به کاونټر ویریبل شو شي او بیا به ټیبل شو کیږي ټیک شو از ایکوال ټو ور سره ها او بیا به سی از ایکوال ټو سی پلس 1 او انکریمنٹ کاونټر ویریبل دیتا انکریمنټیشن وای دا مونږه وخت کې بیا سی لینګویج کې وایو ټیک ته کله چې مونږه بیسکس وایو د سی لینګویج نو هغه وایو انکریمنٹ او ډیکریمنٹ اپریټرز به وایو ها دا غیر لپاره پلس پلس او ماینس ماینس سمبل استعمالي غو بیا وروسته وایو خو بیا دې کې اند اف وایل لوپ او دا دې سټپ 7 ایگزیټ صحیح شو کنه ها بیا دې اوس دا پرابلم چې دی 14 دا ډیر ایزی دی سیلسیس چې دی نو دا فارنهایت ته کنورټ کول دی ټیک ته نو دې کې څه وایي this algorithm converts celsius to fahrenheit f temperature نو د دې سمپل دی ریډ به سیلسیس ټمپریچر به ریډ کې دا غي فارنهایت فارموله بولی کې او بیا بسو کې فارنهایت ته به دې فارموله په ترو کنورټ شي او دا به رائټ کې او ایگزیټ پکې سیمیلرلی او پرابلم نمبر 15 دی convert fahrenheit to celsius temperature نو هغه کې بس ریډ کې دې کې به فارنهایت ریډ کې صحیح ده ریډ فارنهایت بکې او دا به د دې فارموله بولی کې او دینه پاسې کوم دا به تاسو کیمستري کې ویلي کړه ټیک ده نو رائټ سی او دا ایگزیټ صحیح شو دا غرانګي پرابلم نمبر 16 find even number in integers ranging from n1 to n2 was even numbers where n1 is less than n2 is an even number دی الګوریدم کې څه غواړي چې even number calculate کول دي this algorithm finds even number in integer ranging from n1 to n2 where n1 is less than n2 and n1 is even number ٹھیک شو even number مونږه کیلکولیټ کوو n1 او n2 دوه نمبر یو به مونږ ورکو ټیک شو n1 بسوي less than n2 وای صحیح ده کنه n1 به even number صحیح ده نو سټپ 2 سبا کوو لومبه په دوه نمبر ریډ کو سټپ 1 کې بیا سټپ 2 کې بسې set even is equal to n1 n1 به even number ورکوم د الګوریدم کې مونږ ته ویلي ټیک ده بیا بسې Step 3 repeat step 4 5 while even is lesser than or equal to n2 تر هغه وخت پورې به دا steps repeat کیږي تر څو پورې چې دا even number چې کم ما ورکړی دی دا چې دی برابر شوی نی یا less وی یا برابر وی د n2 ټیک ټک نه او چې بیا د n2 نه زیاتیږي نو هغه بیا فالس شي بیا به ټیم نور نه ریپیټ کیږي بیا به ختم شي الګوریتم رائټ even هغه even نمبر به بار بار ماته په سکرین باندې شو کوي چې دا even دی set even is equal to even plus 2 هر ټایم چې دی یو ځل even پرنٹ کی په سکرین شو کی بیا په even کې دوه اضافه وکړو نو نیکسٹ even ته ووړي بیا په دوه اضافه وکړو بیا به نیکسٹ even ته ووړي بیا په کې دوه اضافه وکړو بیا به نیکسٹ even ته ووړي تر هغه ټیمه پورې تر څو پورې چې دی n2 ویلیو نه کمی یا داغي برابرۍ ټیک شو که داغه نه زیات شو لکه اوس مثال په تور د n2 ویلیو 24 د دې 24 پورې ورسېده 24 پورې ورسېد او بیا په کې 2 اضافه وکړه نو 2 26 شو نو 26 خو بیا د سنه زیات شو 24 نه زیات شو نو بیا به دینه پرنٹ کوي بیا به شي end of while loop شي او step 6 exit صحیح شو ها دومره بس کدا بل الګوریدم وکما وېما ها add members of two lists ٹھیک شو this algorithm adds members of two lists l1 l2 ان لیست L3 دریم لیست به ته مونږ اضافي جوړ کوو هغه به دوه لیستونه اډ کړي دوه لیستونه به دوه هغه به کوم دی رواني دا غي لیست 1 او لیست 2 دوه ویلیوز دي هغه مونږ خپل کې سکو اډ کوو نو لومبه به مونږ سکو کمپیوټر باندې به ریډ لیست 1 او لیست 2 دوه به ریډ کوو ټیک تا کنه دوه لیست به مونږ ریډ کوو
نو سبو کو set I دا I یو کاونټر ویریبل دی انیشلایز د کاونټر ویریبل ټو 1 ټیک شو دا 1 نه بل شروع کیږي صحیح ده step 3 repeat step 4 and 5 while I is less than or equal to n د n کې چې کوم ویلیو وي د لیست کې دا د ending ویلیو دا n ټیک شو کنه هغه پوری بدیږي ک لیست 1 کې 10 پوری او د لیست 2 کې 10 پوری نو دی به کوم زی پوری زی 10 پورې بزي ټیک شو کنه دغه دی ویلیو دا آی ویلیو تبا ګوري هغه ځای پورې بزي ها بیا بس کیږي set L3 L1 plus L2 او I دا فار لوپ باندې وکاو ان شاء الله دا بیا سی لینګویج کې تاسو صحیح کې چې دوه ویلیو څنګه اډ کیږي ها صحیح ده نو list of I او list 1 of I plus list 2 of I دا باغه یو ارے لوکیشن باندې چې کم سیس پروت ته لیست کې اوبه تینا روچتای ها او هغه به اډ کوي هغه ویلیوز نو set I is equal to I plus 1 increment counter دا increment counter دی ها او بیا بسی end of while loop یا while loop باندې کیږي for loop باندې سبانی نو هغه ټیم با ډیسکس کوو ها او چې کوم دی صرف دا الګوریدم رائټینګ هغه ټیکنیک تاسو زده کی ٹھیک شو step 6 exit ها 18 number problem دی calculate GCD of a given two numbers ٹھیک شو this algorithm calculate GCD of given two numbers m and n. Step 1 دیکھ بسی read m and n دوانه بچ کم دی read کئی m او n با read کی بیا بسو کی step 2 if n is equal to 0 go to step 5 otherwise proceed to step 3 کچاره n is equal to 0 شو نو سبا کی دی بجی ډایرکټ بس زکه جی سی ډی کې چې کله ګریټیسټ کامن ډیوایزر وي ډیوایزر کې چې 0 راشي څه چلی ها نه چې یو ویلیو ډیوایډ کې په 0 باندې ډیوایډ کیږي نه ډیوایډ کیږي کنه میث کې مونږ دا ډیسکس کوو کنه چې یو شیز کې 0 راغی په ډیوایزر کې نو څه چلی اخو غلط شو کنه صحیح شو نو هغه چې وای کچره لومبني چک ک نمبر په 0 باندې ډیوایډ کیږي نو اخو دا سره بس ایگزیټ ته دا غلط نمبر دی په 0 باندې نه ډیوایډ کیږي لکه چا 0 ورکو او که ادروایز که دا 0 نی نو سټپ 5 ته لاړ شه او بیا او کني نو پروسید ټو سټپ 3 ډیوایډ m by n باندې ډیوایډ کا او ګوره assign the value of the remainder to r ته به کوم دی هغه ریمایندر ویلیو ورکړي بیا بس اوکې سټپ 4 assign the value of n to m and value of r to n and go to step 2 دا چې کوم دی نو یو بس شي یو به ویلیو بچاته assign کی n ته assign کی او بل m ته assign کی and the value of r remainder to n remainder چې سره غلی هغه بچاله ورکی n ته ورکی and go to step 2 واپس بدل ترازی بیا به چیک کړئ یو جی سی ډی کا ګریټیسټ کامن ډیوایزر به پکې روباسي کړه ٹھیک شو بیا به سو کی رائټ m هغه m ویلیو چې دا هغه موږ ته پاوټ بورډ باندې شو کوي او ایگزیټ وشي صحیح شو بیا دی پرابلم نمبر 19 determine whether a given number is prime number or not ٹھیک شو یو چې کوم دی یو نمبر دی هغه موږ ورکړی چې هغه پرایم دی کنه دی نو پرایم نمبر څه نه خوي پرایم نمبر څه نه خوي پرایم نمبر تاسو پیژنئ ها وکما سٹاپ کم بس ها ها خازه بس دا بیا بعد کې ډیسکس کو ان شاء الله دیزی پوره دا کیلکولیټ جی سی ډی اف ا ګیون نمبر پدې کې څه پرابلم ای تاسو بیا ماته وایي ٹھیک شو او نو ان شاء الله چې هغه بیا مونږه بل کلاس کې ډیسکس کو دا اخیری دوه الګوریدم پاتې شو ٹھیک ده او هوپفلی چې تاسو به پدې وای شي وي ثانک یو